اسلامي نړۍ قرون یو سوان لري. رسول الله فرمایي چې ما د امت په داسې دلیل باندې پریښی دی چې لیلها که نهارها، د دې امت شپه داسې ده لکه ورځ. د الله جل جلاله سره د تعلق برابرولو لاره اتباع د انبیاو ده، او د انبیاو سلسله الله رب العالمین په خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پای ته ورسوله. ځکه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته ننوځي داخلیږي، اولنی پیغام یې دایي چې افش السلام، سلامتیا، امن او سوکالی عامه کوي. که د اسلام په دایره کې راشو، لکه څرنګه چې ما یا ټول سلو په دې کې الله رب العالمین فرمایي چې ای پیغمبره، موږ تاله د هغه ځوانانو قصه در اورو چې هغوی د اصحاب کهف په نوم باندې یادېدل. الله جل جلاله په ډېرو واضح الفاظو کې د نورو حرامو شیانو چې انسان او د انساني ټولنې لپاره په زیان وي، دا چې څرنګه د ټولنې په زیان دي، او الله پاک د هغې د حراموالي په اړه باندې قاطع حکم کړی دی. الله د ځینو بندګانو صفات کړي دي، زما خصوصي بندګان یو په دې کې هغه بندګان دي چې هغه اسراف نه کوي. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. زما ښکلي خصوصي بندگان هغه دي چې کله دې مال لګی نو دې اسراف نه کوي. دې د خاورې نه پیدا کړی دی، دویم دا دی چې دې د نقشې نه پیدا کړی دی. نو علما کرام هغوی داسې وضاحت کوي چې کومو آیتونو کې د انسان د پیدایش عادي وروستي انسانان د آدم علیه السلام اولاده، الله رب العزت دوی ته فرمایلي دي چې تاسو به د خاورې نه پیدا کړی سئ. د دې هدف دا دی چې د سود د اخیستو په مقابل کې رب العالمین مالدار مسلمان باندې زکات فرض کړی دی، په دې خاطر چې دا مظلوم مسلمان، فقیر مسلمان چرته بلته احتیاج نشي، د احتیاج د لرې کولو په وجه باندې رب العالمین زکات حکم لازمي کړی دی. اسلام دې ته اجازت ورکړی، کله چې یوه جلۍ چاته ودیږي باید چې دا لک وګوري، او کله چې یو لک واده کوي باید د جلۍ کور والا او د جلۍ باید لیدلی وي. د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق رادیو ډیرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او اورېدونکو، او د اسلامي سمپوزیم د خپرونې درنو مینهوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حامد احمدي هرکلی کوم. درنو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې مو موضوع د روژې مکروهاتو ته ځانګړې کړې. د یادې موضوع په تړاو به زموږ د پوښتنو ځوابونه د ننګرهار پوهنتون استاذ محترم شیخ صاحب ضیاءالله حکیمی را کوي. مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشو، شیخ صاحب ښه راغلی اسلامي سمپوزیم ته. وعلیکم السلام ورحمتالله. د قدر وړ احمدي صاحب، تاسو ته او ستاسو د طریق نه ټولو قدرمندو لیدونکو اورېدونکو ته زه هم په خپل وار سره سلامونه احترامات تقدیموم. ډېره مننه، ډېره زیاته مننه شیخ صاحب. په سر کې کرا شو دې ته چې د اسلام مبارک دین په اصل کې مکروهات څه ډول تعریف کړي دي. طبیعي خبره ده چې د هر څه به بل مکروهات وي، خو زموږ استاسې موضوع د روژې په اړه ده. د روژې مکروهاتو تعریف څه ډول شوی؟ الحمدلله رب العالمین، والصلاة والسلام على خاتم النبیین و آله و اصحابه اجمعین. محترمه، د اسلام د مبارک دین د احکام و مراتبو کې د حرام نه وروسته د مکروه تحریمی او بیا د مکروه تنزیهی مراتب دي. مکروه هر هغه عمل ته وایي چې شریعت د هغې خرابوالی بیان کړی، او خلک یې د هغې د کولو نه په یو ارشادي ډول باندې منع کړي وي. نو په کولو کې ملامتي ده، او د نیک عمل ثواب کموي اگر که اصل عبادت د منځه نه وړي، ځکه په دې بنا باندې مرتبه د حرامو نه ښکته ده. حرام هغه عمل دی چې ثابت دی په دلیل قطعي، په داسې دلیل یقیني چې ثبوت او معنی دواړه قطعي او یقیني وي. د هغې په کولو سره انسان مرتکب د کبیره ګرځېږي، او که په عبادت کې حرام عمل ترسره شي نو عبادت ته نقصان ورکوي، د عبادت دپاره مفسد دی، عبادت د منځه وړي، دې ته حرام وایي. د هغې نه ټیټه مرتبه د مکروهاتو ده.
هر عبادت مکروهات لري، د مانځه خپل مکروهات دي، د حج خپل مکروهات دي، د اوداس خپل مکروهات دي، طبعا د روژې خپل مکروهات دي. البته بعض شیان فقها په هغې باندې صراحت کړی دی، او د نور د وخت په راتلو سره هغه دي چې د فقها په فهرست کې هغه هم داخل دي چې دا مکروهات دي، او مسلمان باید دغه مکروهات دین هم ځان وساتي تر څو د خپل عبادت د روژې ثواب او بدله یې مکمله شي، او په ثواب کې کوم نقصان او نیمګړتیا رانشي. بلې، شیخ صاحب محترم، ځینې کورنۍ یا ځینې خلک په روژه کې د یو شي خوند څکي، لکه زیاتره وخت مېرمنې چې کله اخلی پخلی کوي په خپلو کورونو کې، نو هغه د خوړو هغه ذایقه په ژبه باندې ږدي، ګوري چې مالګه زیاته ده کمه ده. یا ځینې وخت نارینه په بازار کې د یو څه خوراکي توکو د اخیستلو په وخت باندې په ژبه باندې یو څه ږدي، د دې دپاره چې هغه ذایقه یو څه احساس کی او بی واخلی. دغه سی حالت چې کله د روژه ور سره مخامخ کیږي، روژه کم حالت ته بیایي؟ بله احمد صاحب، مطلقا فقهاء کرامو هر شی په ژبه باندې ثقل مکروه ښودلی دي، چې فقط د ژبې په حد کې او لاندې ستونې ته لاړ نه شي، دې ته مکروه وي. په غیر د شریعت یا شرعی ضرورت نه غیر په ژبه باندې شی ښودل، اگر که حلق ته یې خود لاړ نه شي، روژه مکروه کوي، ثواب یې کموي. چې حلق ته لاړ نه شي، روژه نه ماتوي. خو دغه مکروه په ځینې ضرورت په وخت کې کراهت رفع کیږي، د ضرورت په بنا باندې روژه نه مکروه کیږي. لکه تاسو چې په پښتنه کې یاده کړه، زنانه ته د ضرورت په بنا په دغه دوو صورتونو کې شریعت کراهت رفع کړی دی. کله که د ده په کور کې د ترکاری یا د انګولې په پخلي باندې کور کې غوسه راپارېږي، جایز دی هغې دپاره چې په ژبه باندې فقط وڅکي تریخوالی او خوږوالی او ترشوالی، او بېرته یې توکي او د خپلې ژبې صفحی وکړي. یا یو ماشوم د ده ته ور تر غاړه دی، او دغه ماشوم چې په خوله باندې ورته ډوډۍ میده نه کړي، نو هغه نشي کولی چې په خپله باندې وژوي. هغې دپاره هم په دې حد کې زنانه ته جایز دي چې وکړي او بېرته خپله ژبه پاکه وساتي. دغه صورتونو کې فقهاء کرامو لیکلي چې بیا کراهت نشته. اما مطلقا په بازار کې شی په ژبه باندې ښودل دا کراهت نه خالي نه دي، ځکه چې دا په هغه شرعي ضرورت کې داخل نه دی. بیا هم که چا داسې کار کړی، روژه ماته نه ده، خو ثواب یې کمیږي. همدغه رنګ زموږ فقهاء لیکي چې په خوله کې، لکه دا اوسنی معاصر وخت کې کریم د غاښونو، دا په غاښونو باندې کریم وهل روژه مکروه کوي. که چېرته دا کریم تیر شي، خو بیا روژه ماتوي. خو که نه تیریږي او صرف د خپلې ژبې تر حده پورې دا ووهل شي، بېرته خوله پاکه کړي، روژه یې کیږي، خو ثواب یې کمیږي. کریم وغیره شاید دوا چې ده، اگر که حلق ته نه ځي، دا باید د ماښام نه وروسته استعمال شي. هغې نه مخکې د مسواک استعمال جایز دی. مسواک هم که چېرته ډېر تریخوالی و، نو تریخیال دې وکړي چې تریخوالی حلق ته لاړ نه شي، نو بیا پر مسواک خو روژه نه مکروه کیږي. زموږ مسلک دا دی چې مسواک سهار نه ماښامه پورې هر ټیم کې سړی وهلی شي، دا په کراهت کې داخل نه دي. او دغه په ژبه باندې زنانه ته شاید څکل په دغه ضرورت په بنا باندې مکروه هم نه دي. شیخ صاحب، کله که یو څوک داسې یو څه په خوله کې واچي او وی ژوي چې خوند یې تیر نه شي، فرضاً ژاولې یو څوک ژوي په خوله کې، یا یو څوک په خوله کې ډکې اچوي او ژوي، یا داسې نور څه وغیره وغیره، په دې سره روژه کوم حالت ته تللی شي؟ بله، لکه مخکې مو چې یاد کړه احمدي صاحب، دا هم په مکروهاتو کې داخل ده. دا قسم عمل کول روژهدار دپاره مکروه دي. د دې څه ضرورت دی چې خوله کې شی اچوي یا ډکې پکې وهي؟ کیدای شي چې غاښونه وینې شي، وینه تېره شي، د روژې د ماتېدو احتمالات پکې شته. نو دا قسم هر شی په خوله کې وهل، لکه د اندازه پورې کول، لکه د مخکې چې کریم یاد کړه دا استعمالول، ډکې په خوله کې وهل، یا داسې شی په خوله کې جاولې اچول چې خوند یې نه تېری، نو دا ټول مکروه کیږي. هغه جاولې چې خوند لري، لکه بازار کې چې چکلیټونه دي، نو په هغې خو روژه فاسدېږي، خرابېږي. هغه جاولې چې خوند یې د منځه تللی دی، فقط یوازې خوله کې یو کتله پاتې ده، خوند نه لري، او د هغې اوبه څوک نه تېری، او خوله کې واچوي، نو روژه مکروه کیږي. که د هغې لذت تېر شي، نو بیا روژه ماتېږي، ځکه دا په هغه شرعي ضرورت کې داخله خبره نه ده. بله شیخ صاحب،
پروژه کې ځینې خزینه لبسیرین استعمالوي، ځینې داسې خاصیت لري چې ممکن د لاړو سره یو ځای شي، تیر شي، ځینې شاید تیر نه شي. په دغسې حالت کې بلې احمدي صاحب، باید عرض وکړم چې د ښځو زنانو لبسیرین چې په ځان باندې کامل اعتماد لري چې د دې خوند ژبې ته نه ځي او حلق ته نه ځي، خولې ته نه ځي، بیا په کې نقصان نه راځي. البته دا حالت خطرناک دی، کېدای شي ژبې ته لاړ شي، ځکه شونډې خو د ژبې سره نږدې دي، نو احتمال شته چې روژه خرابه شي. نو ښه دا ده چې زنانا د روژې د ورځې لبسیرین یا هغه شی چې دته خولې ته داخلیږي هغې نه ځان په کلکه وساتي. که دغه لبسیرین په خوله باندې کش کړي، په شونډو باندې کش کړي او په ژبه راشي بیرته یې توکي، نو کراهت لري او که ښکته لاړ شي نو روژه خرابیږي. ښه دا ده چې د دغسې خطري حالت نه زنانا پرهیز اجتناب وکړي. شیخ صاحب، په روژه کې زیاتره روژهدار خلک په مزمزه او استنشاق کې ډېرې پوښتنې لري او فکر کوي چې روژه یې ورسره ماته شوې ده یا مکروه حالت ته تللې یا فاسده شوې ده. کوم ډول حالته پورې کیدلای شي چې روژه بچ شي او د مکروهاتو د دې هر څه نه خوندي روژه ونیسو او د دغسې حالت نه راووزو؟ څه ډول مزمزه او استنشاق؟ بلې، د قدر وړ مزمزه او استنشاق په اوداسه کې سنت دی او د جنابت په غسل کې فرض دی. کله چې دا سنت یا دا فرض څوک ادا کوي، دې کې به ډېر احتیاط کوي په روژې کې. روژه دار سړی مزمزه او استنشاق په داسې حد کې وکړي چې کاملا یقین وي چې د حلق تر حده پورې اوبه نه رسیږي. نو په غسل کې چې فرضي غسل دی او استنشاق او مزمزه زموږ په نیز غسل کې فرض ده، دا به په کلار کلار خولې وینځي او پودې ته دې په داسې حد کې اوبه کش کړي، په زوره دې نه کش کړي، د ګوتو په واسطه دې اوبه یا د ورغوي د فشار په واسطه دې معمولي انداز خپلې پودې ته اوبه واچوي تر څو فرض ادا شي په غسل کې او سنت ادا شي په اوداسه کې او اوبه ستونې ته لاړ نه شي. ځکه فقها روژه دار لپاره غړغړه او روژه دار لپاره استنشاق، یعنی په زور اوبه کش کول، دا یې منع کړي دي. دا خطري ده، که چېرته اوبه ښکته لاړې شي روژه فاسدېږي، که ښکته لاړې نه شي کراهت خو پکې خامار خا راځي. په روژه دار باندې غړغړه فرض نه ده، خولې ځل فرض دي، اوبه پاره د پوزې نلکۍ د پاره خېجول فرض نه دي، پوزې ځل فرض دي. او فرض ادا کېږي بغیر د اوبو کش کولو نه، او فرض ادا کېږي بغیر د غړغړې نه. غړغړه خو غیر روژهدار دپاره، یو اوبه ډېرې کش کول غیر روژهدار دپاره اولا دي، افضل دي. غړغړه پرې فرض نه ده، خولې ځل فرض دي، پوزې ځل فرض دي. هغه کولی شي سړی وکړي. ځینې خلک وایي چې روژه کې دې عوامو خلکو کې مشهوره ده، دا غلطه ده. وایي روژه کې د ورځې چې غسل وکړي ماښام وروسته په غړغړه کې، چا د ځان نه جوړه کړي نه، ما غسل وکړي چې خوله دې معمولي وینځله، پوزه دې معمولي وینځله، بس دا کافي ده. حاجت د دې خبرې نشته چې بیا د ماښام نه بعد بیا سړی غړغړې کوي، ځکه اصلا په غسل کې دومره غړغړه دا فرض نه ده. او غیر روژه دې دپاره افضله ده، او روژه دار دپاره هغې نه خودداري باید وکړي او ځان ترې وساتي، ځکه چې خطر دی چې اوبه تیرې شي او روژه خراب شي. شیخ صاحب، په روژه کې ځینې خلک د معدې تکلیف هم لري او دې سره بیا په ځینو وختونو کې په خوله کې لاړې راټولېږي، کېدای شي ځینې تیر کړي، ځینې چې د بیرته توکي، کوم ډول حالت غوره دی؟ بلې، لاړې تیرول د خپلې خولې روژهدار دپاره دا باک نه کوي، نه مکروه ده روژه پرې او نه روژه پرې ماتېږي. البته هغه لاړې چې د خولې نه ور ووځي او بیا سړی خوله خولې ته داخلېږي، چې ور خولې نه خارج شي بیا خولې ته داخل کړي، یا د بل چا لاړې سړی تیرې کړي، نو په دې باندې روژه بیا ماتېږي. خو خپلې لاړې که هر څومره په خوله کې غونډېږي او سړی تیروي، په دې سره نه روژه مکرو کېږي او نه په دې باندې روژه فاسدېږي، تر څو چې بارنۍ خوراک څښاک یا هغه شی چې د لاړو په خوند کې تغییر راوړي چې دا ورسره خلط نه شي، هېڅ پروا نه کوي. شیخ صاحب، د غاښونو د کریمو په اړه تاسو یادونه وکړه، خو زه به ورسره اضافه کړم، ځینې خلک یو ډول پوډر د غاښونو د صفایي لپاره په روژه کې استعمالوي او
ځینی خلک البته خزینه طبقه بیا دنداسه استعمالوي په روژه کې بله په دغه سه حالاتو کې روژه کم حالت ته ځي بله احمد صاحب مخکې خبره کوم ته اشاره وکړه دا ټول امورات کریم دغه خود پودر د زنانو دنداسه او د تورته شیان په غوونو کړنو وهل او یا په د غزان پانه وهل په روژه کې مطلقاً مکروه دي باید ځان ته وساتي که حلق په تیر نشي نو روژه ثواب کموي او که چرته تیر شي دا هر یو نو بیا روژه ماته شوه فاسده شوه روژه ونه شوه قضی به راوړي نو ښه دا ده چې هر هغه شی چې اګر که د خولې په بیروني حصه کې استعمالیږي او درون ته نه ځي حلق نه ښکته نه ځي داسې شیان بغیر د شرعي ضرورت نه چې شرعي ضرورت ته مخکې یاد کړه د زنانه ماشوم ته دې نه غیر په خوله باندې داخلي حصه چې هلته نه ځي دا غی استعمال فقها خودله چې دا مکروه دی او دین ځان وساتي او خپل روژه هم په خطر کې اچي شیخ صاحب د روژې پر مهال یو څوک په غوږ کې درمل اچي یا په سترګو کې اچي یا پوزه کې اچي ضرورت پیدا کیږي ځینې وخت یو څوک په تکلیف وي او ډاکټر ورته لارښوونه کوي بیا هم روژه خرابیږي بله احمدي صاحب دې کې فرق دی زمان فوقها ولكلي علامة شامي حسن الفتاوى فتاوى دار لومي ديوبند فتاوى حقانية طول فدي وضاحت كلي فسترگو كي دارو اچول مشكل نلري سترگو كي دارو اچول رانجه كول دسترگو دوئي استعمال اول كچاكك دي او كاغا مرهم دي دي كيس نقصان نشتا نرو جمع کرو كيگي او نرو جمع فاسديگي اما پوزه کې هغه کې فوقه او لیکلې چې دې کې مثلا دارو نه شي او که چرته واچ ول دا غستون لا نه زی خطا نه فنه هدا په غو باندې روجه ماتي کې زیات فوقه هغه کې دارو چې ول هم دغه سي غني چې دا خطا مری ته دي او د پوزه خو هم خطا مری ته دي روجه ماتي خرابې په عام عرف کې خلق بعض نسواره چې باید یادم نه نه یې شي نسوارو سره مطلقاً روجه ماتي اگر کو روجه روجتی نسوار کواچی شونډه کې پراته دي کته نه دي تو کوي خود دي از نسوار او اثرات د خولې د لعاب سره ګډيږي که خوله هم وینځل شي اثرات په لاړو سره پاتې کیږي او دا اثرات چې لاړو سره تیر شي نو روژه ماتيږي فلهذا په نسوار روژه ماتيږي او سره به قضیه راوړي او دا شان ټول دینه باید سره ځان او ساتي خودداري وکړي ځکه روژه په خطر کې لیږي ځینې خلک خصوصا هغه خلک چې عملان دي نشیان دي د روژې پر مهال خبرې ورسره ډېرې ګران وي هغوی سره خبرې کول طبیعتونه یې ډېر سخت وي او بدخویي کوي د نورو مسلمانانو سره کله چې یو څوک ورته یو څه وایي نو دا یې خپله روژه ملامته کوي وایي چې زه روژه یم او ما سره خبرې مه کوئ او دا مه کوئ هغه مه کوئ بدخویي عموما هغه که د مېرمنې سره وي اغه کده یو لاروی سره وی د یو مسلمان رور سره وی یا د بل هر کس سره وی پروژه کې څنګه معمول ده بله احمد صاحب الله خو دې ټول مسلمانانو ته توفیق ورکړي چې دغه سي فوزل لغو به فدی شانو د عادت د لاس واخ یو دغه فوزل به فدی او عبس کرونو د جملې نه خوله کې نسواره چول دي نسواره چول نه د دنیا او نه د آخرت اس قسم فائدہ پکې نشته که څوک پکې ضرر نه غني دائم کافی ده چې فائدہ پکې نشته بلکې طبي او صحي زخت دې نقصانات او ضررونه لري یوې د اضرار نه دغه ده چې د روژې په وخت کې خپل اعصاب نشي کنټرولولې د خولې نه پوچ الفاظ دي دا هم د نسوارو قباحت ده ځکه نسوارو سره چې کومې لاړې د خولې نه تویږي دا د بدن مهمه انرژي ده یو نسواري چې د ورځې ډېر څلوېښت وارې لاړې توکي د خولې مهمه انرژي د نسوارو سره گزاري نو طبعا دا انرژي اعصابو سره مستقیما تړاو لري نو که شرعي نقطه نظر څوک ورته نه ګوري په طبي لحاظ ته ورته وګوري هم دا شی د انسان بدن ته سخت ضرري دی د خولې لعاب د بدن انرژي د اعصابو انرژي ټوله دې کې خلط کیږي او دا ځای کیږي او توکیږي نو طبعا د روژه دار په اعصابو باندې مخامخه اثر ولیږي بیا کنځل هم کوي بیا بدردم وي او بیا جنگون هم کوي حتی بازار ته وځي هلته جنگ کوي کور کې جنگ کوي زنانه ترې تنګوي مور ترې تنګوي پلار ترې تنګوي نو ګوره دا وړوکی عمل دوی ته ښکاره کیږي
خو اضرار یې زغټ ډېر لوی لوی دي. نو که دغې عمل نه مسلمان ځان خلاص کړي او بالخصوص په روژه کې، نو دا به د روژې یو خصوصیت یې د دپاره یو ډالۍ به وي چې الله یې د دې ګنده او خراب شي بچ کړي او خلاص یې کړي. او مسلمانان د دې په عوض باندې بازارونو کې ډېر ښایسته نعمتونه د الله ایښي، هغه استعمال کړي. د نسوارو په ځای باندې سړی چاکلیټ پر بوزه کې استعمالوي، ممیز استعمالوي، بادام استعمالوي، رقم رقم چاکلیټونه استعمالوي. تا مردار بویا شي څه کوي جب کې پروت دی، جب بد بویا کوي، بړستن هم بد بویا کوي، خوله هم بد بویا کوي، مجلس هم خرابوي. او کوم مجلس کې چې توپدانی ښي، هغې نه د خلکو نفرت کېږي، کرکه کېږي. نو موږ د خپلو پښتنو مسلمانانو دپاره دا اعلان هم لرو، غیر د روژې نه باید د دغې مردار او خبیث عمل له لاس واخلي. که دا د ورکوټي کراهت په درجه کې څوک مني، که د خلاف اولا په درجه کې څوک مني، هم دا اضرار به موږ سره ومني چې ډېر زیات ضررونه ټولنې ته متوجه دي او ټولنې کې بد اخلاقي د همدغې مرض دراسه په سلو کې 70% د همدې نه ایجادیږي. نو الله دې ته مسلمان بچ کی، او دا ډېر یو خراب او بیکاره کار. شیخ صاحب، متاسفانه زمونږ په ټولنه کې په ځینو خلکو کې غیبت هم یو ډول رواج ګرځېدلی دی او رایج شوی دی، او خلک پرې باندې سات تېری په غیبت کولو د یو مسلمان بحث راواچوي، د بل راواچوي، ورپسې څو رقمه خبرې کوي. د دې تر څنګ ځینې خلک د په درواغو ویلو باندې خپل وخت تېروي. دا په روژه کې خو ډېره، یعنی تاسو ته بهتره معلومه ده، مناسبه نه ده، په بوزه کې هم مناسبه نه ده. کره شو دې ته چې په روژه باندې بیا د دغې دواړو حالتونو تاثیر څه کېدلی شي؟ بلې احمدي صاحب، دا خو ډېره واضحه مسله ده د قرآن او سنت په رڼا کې. غیبت شدید ترین حرام عمل دی، خو دروغ معلومه دي چې ډېر حرام عمل دی. اسلام خو څه کوي چې باطلو ادیانو کې دروغ او غیبت حرام پېژندل شوي. دروغ تاسو ګورئ چې نړیواله رسنین ته ځان ساتي، کومې رسنو کې چې د دروغ یو خبر نشر شي په هغې رسنو باندې څوک بې اعتماد نه کوي. دروغ د انسان وقار په ټولنه کې د سوال لاندې راوړي، اعتماد یې ختمیږي. نو کال 12 میاشتې 6 ورځې کې دا اعمال حرام دي، نو په روژه کې خو د دې حرمت نور مؤکد ګرځېږي. خدای مکه یو مسلمان غیبت بچا وکړه، د هغې عیب یې بیان کړه، او دی روژه دار دی. گرچه شرعي روژه نه ده ماته شوې، ځکه شرعي روژه خو خپل اصول لري، هغه یې په سر ته ورسوله، خو د دې روژې ثواب یې د لاسه ورکړه. حدیث مبارک کې راغلی دي، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه كما قال عليه الصلاة. شاچ پروژه کې د دروغو وینا پرېنښوده، د دروغو عمل یې ترک نه کړ، الله جل جلاله د دې انسان دغه قسم روژې ته په نظر د رحمت نه ګوري چې فقط دې روژه کې یوازې خوراک ساک بند کړی بس، او نورې خوله خوشې کړي. خوله د خوراک نه بنده کړي، د فضولیاتو نه بنده کړي، د خوراک چې حلال دی، څښاک چې حلال دی، هغې نه بند دی. نو د حرامو نه خو انسان په طریقه اولا سره بند دی، او دا چې په روژه کې حرامو ته وړاندې کېږي، نو الله جل جلاله دې روژې ته په نظر د رحمت نه ګوري، یعنی دې بنده ته د روژې پوره ثواب نه ورکوي، ځکه دې په روژه کې د ګناه مرتکب وګرځېده. زموږ زنانو ته، نارینو ته، ځوانانو، مشرانو، کشرانو ته دا توصیه ده چې کال 12 میاشتې د مسلمان د غیبت نه، د دروغو نه، دې د خپل ځان بچ کړئ، ستاسو وقار به په ټولنه کې محفوظ وي. دروغ وایم مه، قسمونه هم مه کوه، او د چا غیبت هم مه کوه. د چا په غیبت کې هېڅ قسم نه ګټه نشته، ټول تاوان دی. الله د غیبت کوونکي حال بیان کړی، ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتمو. تاسو کې څوک دا ګڼي چې ورور یې مړي مسلمان، او دې ته غوښه غوڅه خوري، او دا خو هېڅوک هم نه خوښوي. سوال جواب یې بدهي دی، څوک هم دا نه خوښوي د خپل ورور غوښه وخوري. خانو چې دا نه خوښوي مسلمان نشته په غیاب کې، او ته د هغې دلته عیب بیان نه، خو د هغې غوښه ته خوري. لکه ته چې مړی کټ کې پروت دی، هغه په ځان نور نه پوهېږي، ته دې غوښه غوڅې. نو مسلمان چې په غیاب کې دی، په ځان نه خبر نه دی، او ته دلته عرض او ابرو اخلي. نو دا د مسلمان د غوښې د خوراک، د مړ ورور د غوښې د خوراک سره الله تشبیه کړی دی. نو دې نه بعد مسلمانان کلکه باندې او په ډېر جدي ډول ته نظام وساتي. بله شیخ صاحب محترم، په روژه کې ځینې خلک د یو شمېر ټلویزیونونو له پردو ځینې پروګرامونه
ممکن چې هغه فحش وي هغه موسیقي وي یا نور څه داسې وي پروژه کې هغه وګوري یا یو پردی زنانه پکې وکتل شي یا د انټرنیټ په وسیله باندې ځینې داسې ویډیوګانې وکتل شي چې هغه د مسلمان د شان سره مناسبې نه وي په هر وخت کې خو بیا هم پروژه کې وکتل شي یا داسې د فحش صانې لیدل روژه خرابوي مکرو کوي څه ډول حالت سره یې مخامخ کوي بلې احمد صاحب دا هم په هماغه ګناهونو په لړۍ کې داخل ده چې د غیبت او د دروغو په ترڅ کې ورته اشاره وکړه اسلام مبارک دین د عصمت د حیا تحفظ د ځان د ساتنې ډېر تاکید کړی دغه مروج آلات چې زموږ ډېر ځوانان جونې پې عادت شوي دي زه خو متعال الله نه سوال کوم چې دوی ته نجات ورکړي د دې نه خو دغه تلویزیونونو کې سریالونه کتل ډرامې کتل په فیسبوکونو کې بېفادې او بېهده فلمونه کتل یا زنانو ته کتل دا خو د روژې نه غیر ناروا عمل دی خو په روژه کې موږ مخکې عرض وکړو چې د دې حرمت نور هم تاکید کیږي نو روژه که ماته نه شي او د روژې هغه شرعي تعریف پرې تطبیق دی شرعي تعریف چې ته د روژې دی هغه پرې تطبیق دی مکلفیت او مسئولیت د روژې ادا شو الله چې ورته حکم کړی چې روژه ونیسه روژه ماښام پورې ونیو هغه مکلفیت ادا شو مگر الله به د انسان ته پوره ثواب نه ورکوي دا څنګه کیدای شي یو انسان د الله په حکم روژه نیولې خو د الله په حکم غیبت نه پرېږدي د الله په حکم روژه نیسي خو د الله په حکم فحشا نه پرېږدي تلویزیون ته کیناستل یعنی ډرامو ته کیناستل او دارنګه ناروا فلمونه کتل سریالونه کتل دا نه پرېږدي نو یو حکم منل بل حکم نه منل خپله تبعیض دی په احکامو کې او دا د مسلمان د ضعف او د قص ایمان دلیل کیدای شي او الله دغسې روژه تارله کامل ثواب نه ورکوي دې ورځو کې باید مسلمان الله ته توجه وکړي الله ته متوجه شي وجاړي تهجد وکړي اشراق وکړي صلاة تسبیح وکړي د یولس میاشتو ګناهونه په الله باندې معاف کړي دومره الله ته ځان ور نږدې کړي چې د الله پرې رحم راشي دومره الله ته وجاړي چې د الله پرې رحمت راشي دومره الله ته لمونځونه عبادتونه تلاوتونه درودونه استغفارونه ووایي چې د الله پرې رحمت راشي چې د الله رحمت خو پراخ دی په دې خو نه کمیږي د یولس میاشتو ټول ګناهونه الله باندې معاف کړي ځان ته دا کمال دی خو چې سړی په روژه کې هم دا کار کوي نو دې روژې څه فایده شو روژې نه مخکې هم ګناه کې مبتلا دی روژه کې هم ګناه کې مبتلا دی هلته هم غیبت کوي اوس هم کوي هلته هم تلویزیون کې مردار فلمونه کتل اوس هم ګوري نو دې روژې د دې په ژوند کې مثبت تغییر رانه وړ چې رانه وړ نو دې روژې باندې الله کامل ثواب هم نه ورکوي او دا انسان په دغسې مونځو روژه باندې الله ته بیا نږدې کېدی هم نشي شیخ صاحب په روژه کې مختلف لوبې کول لکه لډو شوا یا داسې نور وسایل شو د لوبو د کول دپاره چې ذهنا انسان مصروفه وي او د وخت د زر تیریدو په سلسله کې یو سړی په فکر کې داسې وي چې دا وخت پې باندې زر تیر شي روژه پې باندې زر تیره شي دغه ډول لوبې کول روژه خرابوي بلې احمد صاحب مخکې ما ورته اشاره وکړه خامخا دا هم په مغه زمره کې داخل دي چې روژه مکرو کوي د لډو لوبه یا ماشوم د ماشومانو په څیر پل په مابین کې قطه کول دا ناروا عمل دی دا مشابهت د قمار دی دا خو په بوزه کې هم ناروا دی په روژه کې خو حرمت نور هم سوا کیږي دا هم په مغه زمره کې دی چې روژه کراهت ته رسوي او ثواب یې کمیږي مسلمان د روژې د ورځې د لنډولو دپاره ډېرې لارې لري اول خو په عبادت سره لنډیږي د تفسیر دوره کې کینی ترجمه کې کینی که هغه نه یې تلاوت ته کینی یو څو رکاته نفل وکړي بیا استراحت وکړي بیا خامخا تفریح تسلی کیږي چکر ولګوي پیدل چکر ولګوي وګرځېږي یا ملګرو سره کینی جایز او روا ساتیري وکړي یو بل سره جایز مجلس وکړي ډېرې لارې دي چې انسان باندې د روژې اوږدوالی را لنډوي خو دا قسم ته را لنډول چې په ګدای سره لنډوي نو دا عبادت نه دی او خپل عبادت پورې یو قسم استهزا ده بعضې خلک همدغه بنا باندې یوې ګناه نه بله ګناه دلیل جوړ کړي یوه ګناه کوي ورته دا ولې وایي د هغې ګناه نه پرې خلاص یو یو سړی سندرو له کښېني او ګانه بجانه اوري موسیقي آلات اوري چې ورته دا ولې کې وایي د غیبت نه پرې خلاص یو نو د غیبت نه خو ته په بتره ګناه کې پرېوت په غیبت کې یوه ژبه استعمالېده او په فحش فلم کې ژبه خوله
سترگی سړو ټول استعمالي نو دا بختنو متل د باران نه تختیدو نه ویل نه شپو یو ګناه په بل ګناه باندې د فکول دا د جاهلانو خلکو خبره ده او اسلام د دین ملي کړی نه ګناه نه ځان بچ کا او په نورو جایزو لارو کې ځان مصروف کا ترڅو بل جایز کا شیم لاس تراوړي خدمت مو کې کار مو کې او عبادت تم سره په صحیح طریقه باندې ورسیږي او خدای هم ناراضه نشي ډیر زیاته مننه د ننګرهار پوهنتون استاد محترم شیخ صاحب جواله حکیمی چې د روژې د مکروهاتو په تړاو مو زموږ د پښتنو ځوابونه راکول مهرباني صاحب تاسو هم ډیر مننه او الله مو موفق وکړه د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق رادیو ډیرو درنو او زړه رنګدې لیدونکو او اوریدونکو دا زموږ د نن ورځې د اسلامي سمپوزیم خبرونه تر بیا چې د وی بل خبرونه په وړاندې کولو سره زه حامد احمدی ساس په درانه چوپړ کې حاضرېږم تر هغه مو په پاک رب سپارم الله مو ملشه د شرق ټلویزیون ټول خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او پزلو پوری خبرونه وګورئ